سلام علیکم کی هیلو منی درنو د قدر وړ لیدونکو رحیم زای ساسی ورور یو ځل بیا ساسی په درنو چوپړ کې دی په دې هیله چې ټول راته صحت په جامو کې پټ شي خو لیدونکو بیا هم کونړ ولایت اسد آباد مرکز دم کلی په دغه سیمه کې د یوې غریبې کورنۍ سره مو مخه شوې ده چې تاسو په تصویر ګورئ دغه کورنۍ البته څنګه چې تاسو ته دغه ځوان په تصویر کې ښکاري د ډیرو ناروغیو سره یې مخه ده او همدارنګه په یو حادثه کې پخه هم څو ځایه ماته شوې ده د ډاکټرانو په وینا سره نوموړی ورور مونږ ته یو زموږ همکار و چې هغه مونږ ته د دوی ادرس او د دوی ټول معلومات مونږ سره شریک کړ او مونږ هم نن راغلو د دوی د نږدې څخه مو لیدنه وکړه دوی لا هم د دغه کلي په یو ډېره لرې پرته څنډه کې پراته دي چې هلته تګ مشکله ولیدونکو نو دلته مو راوغوښته لیدونکو په لنډ ډول وینا کوم چې دوی ډېر ناتوانه او غریب دي د دې کورنۍ سرپرستي هم دغه ځوان ورور کوي ورور جان نوم دې څه دی حمایت الله جان نوم یې دی او د ډېرو ستونزو ناروغیو سره یې مخه ده د کورنۍ مشکلات یې هم ډېر دي لیدونکو نن به مرسته هم ورکړو خو راځئ د دوی یو پیغام اورو حمایت جانه څه پیغام لرې د خپل ناروغۍ په اړه دې څه پیغام لرې او کورنی مشکلات هم څومره دي غریبي خپل په غریبۍ باره ډېره ده انشاءالله هر څه به ښه شي څرنګه چې د حمایت جان خبرې تاسو واورېدلې خبرې هم نشي کولای په ډېر شریف ډول سره ناروغ دی د سر په دغه برخه کې هم ډېره ضربه لیدلې ده او پښه یې هم څو ځایه ماته شوې نو نن زموږ د ټولنې لخوا چې کومه مرسته دوی سره شوې هغه ورته تسلیموو خو غږ به دا کوم چې په ټولو باندې چې تاسو هم خپلې مرستې ورسره وکړئ تر څو د دوی علاج وشي او تقریبا د اتو میاشتو څخه چې څومره موږ ته معلومات راغلي د اتو میاشتو څخه دا په دغه حالت کې په دغه ناروغۍ کې اخته دی او ډېر مصارف یې وشول دلته تر څو د دې دا صحتیابه شي ولې هیڅ څه یې په لاس رانغلل لیدونکو نن ورته د حنیف ورور مرسته ده چې د اتري څخه یې 1000 کلدارې راستولي او ورسره د مصطفی فیضي ورور د امریکا څخه 10000 او 100 کلدارې چې ټولې 4200 کلدارې کېږي مونږ جمع کړې او دې ورور ته سپارو تاسو یې هم وګورئ 1000 کلدارې 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 او دا هم 200 ده حنیف ورور او د مصطفی فیضی ورور د دواړو مرسته ده او ورور دا واخله څه پیغام پای کې لري نور څه وختونه لري انشاءالله لیدونکو خبرونه پای ته رسېږي که مرسته کول غواړئ د هیلای احمدی خیریه ټولنه انتخاب کړئ او زموږ د دغه شمیرې د ټولنې مه هېروئ چې د سکرین په پرده یې تاسو ګورئ نور تاسو ټول لپاره په کوم کې خدای سپارم الله پاک